چیرې ورک ورک یې تللی وې، لږ ټریننګ دې کوو که څه شی کوو په پنجاب ټریننګ کې؟ پرېږده، غلام او مزدوره بلواک او بېواک او موضوع دې په لوګریانو. څه کې ده؟ موضوع د کشمیر مسله ده، کشمیر د وردګو ده که د لوګریانو ده؟ دغه خو د وردګو ده، په سید آباد کې د کشمیر. بس صحیح شو، سید آباد ډېر هوښیار دی. والله مبین صاحب ډېر هوښیار. اجیره اردو دلته مو لیکلې ده، اجیره غلام او مزدوره اردو. ګوره مومان اردو، ګوره د خدای وزرته به ورځې، د خدای وزرته به ورځې. زما خبر ده غوړسه، د خدای وزور ته به د دغه هر لایف به ستاسو پوښتنه کېږي، او الله پاک به تا ته وایي چې تا د یو دغسې لایفونه کول چې دغه د ټول د یو تخریب په دغه کول، نه په هغه عقیدایي دي، نه په هغه اسلامي طور باندې دي، ستا ټول هغه انساني موزر دغه د ګوره. الله پاک په انسانانو اویا دفې زیات د مور نه مهربانه ده، او ته د یو انسان توهین کوې په هره کمې څه کوې، ته یو مسلمان. نو د دې به ستا نه پوښتنه پاتې ده، څه توهین مې کړی؟ فرض مثال ته دا اوس د افغانستان په هغه اشخاصو پسې خبرې دا رقم کېسې، هغه د انسانیت سره نه، اسلام خو بیخي نه قبلوي. کومه خبر مې غلطه کړې؟ خو ته خو مهرباني وکړه، کومه خبر مې غلطه؟ دا اوس جبار کارمان پسې دا خبره وکړل، دا سر کم ښه ودرېږ. آفرین، اوس به تانه وکړم. جبار قهرمان طالبانو مړ که، څه رقم یې مړ که؟ مهرباني وکړه، کومه حصه د بدن ډېره متضرره سوې وه؟ ګوره تاسو خالمان هم دغه رقم، مولوی ریحان هم په ممبر کې دغه رقم شهید کړ. مولوی ریحان پرېږده، خو هغه هم همدغسې و. مولوی رحمان ریحان ده که څه بلا د امریکانو مفتي، خو هغه ته هم همدسې لاندې نه ایښوي. نو مطلب خو موږ دا خبره کړې، اوس داسې خو نه شویلی چې ریحان صاحب په وطن سر ورکړي یا جبار قهرمان په وطن سر ورکړي، ځکه سر خو یې رک روغ و، دواړو ته یې په هغه محل خاص کې بام ایښوي که نه. نو که دا بیا سر ورکړی، نو بیا به ریحان هم په منبر سر چپه ناست و، او جبار قهرمان به په کشتۍ سر په تالاب ته ناست و. نو خو سر خو یې نه ده ورکړی، دا خو ما څه غلط خبر نه ده کړې. نو دا ستا هغه اسلامیت ده، دا ستا مسلمانی ده. نو ما خو څه وکړه اسلامیت خو دې کې اوس څه خبر؟ نو خو په کوم جی وهلی خو ته ووایه که نه. ګوره دا انسان څه ده، الله پاک پیدا کړی ده، پوس به دې الله پاک بالکل پیدا کړی ده. هو خو دغه بند الله پاک بندگان ورته دي که نه، نو چې په هر جی باندې ورته کېږي. هغه د پنجاب له دالو نه سیډه کړی وي، نو هغه خو نه خو ګوره خبرې ته غوږ سه، خبرې ته غوږ سه. دال مال دې تا سر وخوري، د خره له غوښې نه دال کړه. زه دا درته وایم، مال هغه نه ده خوړل. اوس په ټریننګ کې ټریننګ دی، او په ټکی دی ټریننګ په جیچکو کې و، چیرې ول اورو په دغه وخت ته خو صبر وکړه. خو ما غو سړی عزت کې افغانۍ نه څه ګرځول نه، خو تا ته خو ما افغانۍ هم درو خوشو دل بیا څنګه اورو؟ ودرېږه دل مرخات فچه، خو ما ته د غیرت معلوم ده که کنه رکم را غیرت معلوم ما ته خو غیرت را ته معلوم ده. دغه وس راسته ده، دا وس راسته په محمود خان سي اسنګ سره امرا سره کنه ری. دا وس دغه لایف چالان ده، راسته دا لایف دی چالان ده. درس دی مکمل راکا، خو درس مکمل پل مقابل پل محمد خان سیاسان سیاسان پکتو چا مخامل دی کور نه دالتا می دی کرا کرای دکان ده سیاسان سر صفت الله کرا کرای. خو چپلا کیل دم موچی پا پنجاب کیل دم دقا که چپلا کی گنده اوس می دی کرا کرای کار شروع کرده ده درواغ وای وسم پټونه رنگي راز خدا ته دا وسو ګره کنه، دا وسو ګره سیاسان سره مو په زول خبره مکو، په زول خبره مکو. لیوان غره ته زدر ته د عسکار پښتنه کوم، غلام او مزدور ورته ته بیا خبر اخو د خو مکو کنه ری. مایک د خلاص ک غیرت خو دې د کوم را د مایک خلاص کامرا د خلاص ولا نه سي دوزو ته د ګوره غرته وای کونو دوه دوه کونو دې نه تاس د کور خپل ورځ ځان وباسو. اوس خوان وکړه، اوس خوان وکړه شاین صاحب. الله مې نه وای ته څه واکې دا زه وای مولا صاحب راغله اوس مونږ نه والله دا غدا غلط. الله مې نه دې نه تاس د تی وای زپتې لاف کې واقع پدې ومنه والله استعانه موبین صاحب دې څنګه سره غږیږي دا ټاپیک هم غږیږي ته غونډو ته معلوم یې شاهین صاحب. دا د دوای خونیت ودرېږه، ته چې د دوای خونیت پوښتنه مانه کوې شړنګا ته د کلمه وکړه واچوه شړنګا. خو پرېږده ولې پرېږده؟
ای پریک ده ادی بابا دا وس شاین سپتاغه ویدیو ورته واچا دغه ته دوا یقونه تخکای ز شیر واچا شاین ستا بابا ده نه اوس دا دی دغه سړی اوس وخت اوس نه تو ته امر او ته نه ښه او دا یې ګټه دا شیر وا خود یه سفاران نلری حالا میلا در مکن شایین بورن راولا آقا نشتا آقا نشتا بلا نشتا آقا نشتا نشتا لاس کوچی لاس کوچی لرشتا لاس کوچی تو خود بای کنود لم لما که تو خود خود شیر ده تر لم لما که تو خود داد بای کنود لم لما که سی واو رستا و کس داده که ندازده غلسه بیمان را تمالوم کنه درواغ و یا تنگوره پوچی اسی تجیره پرخیه ده پویس بله زدرت و در ایگا ایچ سار که شرم نست پا غلامه ای که شرم ده پا مزدوره ای که شرم ده پا هر که پا مردگا خانه ای شرم ده دی دفاع وزیر دل خزی سر جی که گیر سو پا آغه شرم ده او بی غیرت ها توارس آغا عسکارو تا دی منز ده که او دستر ده که شرنگا بابا تا منزر ده که بلا دی دین در رو گرزه خیانا در پسر آروان دی غازیان یا با در تا دوائی قنوت هم تیر که اول کلمه هم تیر که شپاگم هم در تا تیر که سعیده او دوائی قنوت دوائی زده دوائی قنوت تیره که زده منم هم بیا بیا منم ایسا بی غیرت تو خاما آقا سڑای چه المرخات تا ترات للی کن تو خاما آقا سڑای غیرت دیر تا معلوم ده ما پتا لامی ریکارد جوړ کړی ته کوم ستر بده ما لایف ترازه خاما غسړی چې افغاني دې نسته کړی ما آل مرخاته خو تاسو تر اوسه مرخاته کو سي درته ګر زمان لا ل ویسټنډیز نه ما خو ته 13 سال مې پات دې نه لګي ګل مرخاته خو تراسه دا خو دې ادرس ده مخ دې کار کول نه سي بي غیرت ما ته دوا کوم کوي خپل بده کلمانه از د بل چا راسه ما ته دا صفر ایزو وای مهربانی وکړه زه درته دوه پونټ وایم وای بیا دوه پونټ وای او مانزه فرایز وای مهربانی ګوره دا داسې فرایز درته وایم مانزه فرایز وای دا ته اول دوه پونټ وای مانزه فرایز وای رنگ دی ورکس چې زه ته معلوم کوم ته دوه پونټ ته زده ده دغه دا کنه مانزه فرایز وای ما زده دي وای چې زده دي فیلسوفا وای د غلام او مزدور زده دي زدادې زه څه کوم زدادې دي ووایه مهرباني وکړه خالي ووایه څو دي دومره ووایه دا داسه څلور پرزونه دي او دا څه مې درنه نه ده کړې پوښتنه دغه ما خلکو ته ښودلی ده د مانځه ووایه ته د دوای کنوت ووایه ودرېږه دې او دا څه خو ما درته ښودلي دي اوس داسې زر او داسه ته منډې کې د مانځه فرایز څو دي مهرباني وکړه دوای کنوت ووایه او درګه زو درته دوا یو کوم دوا یو مخه دا ولا دا دوا یو کوم نور وا صدق الله العظیم صحیح شو